که دې په زړه کې د دښمن خوف او ویره وي او غواړئ چې د دښمن د شر څخه محفوظه سئ، یا که غواړئ چې د یو بلا یا د مصیبت یا د مشکلاتو څخه الله ستا حفاظت وکړي، نو د قرآن کریم یو آیت مبارک دی، همدا تلاوت کوه. الله تعالی به د هر مصیبت د هر مشکله څخه په امن کې وساتي. هغه وظایفې، هغه دعاګانې چې هغه د قرآن په آیاتو سره ثابتې وي، د قرآن کې راغلي وي، هغه زیات اثر لري بجای د هغه دعاګانې چې د هغه د بزرګانو څخه رانقل سوي وي. دا ویډیو د ثواب په خاطر باندې مخته در سره شیر کړئ چې نور مسلمانانو ته هم د دې فایده ورسیږي. په قرآن کریم کې یو آیات دی چې فالله خیر حافظا وهو ارحم الراحمین. کوم څوک چې دا د ورځې 314 واره دغه وظیفه وکړي، دا تلاوت کړي د آیات، الله تعالی به ډیر هغه انسان ته ډیر ګټې ورسوي. اوله ګټه دا ده چې الله تعالی به د دشمن د شر څخه محفوظه وساتي، او دویمه ګټه دا ده د یو بلا، د یو مصیبت، د یو آفت څخه به الله تعالی محفوظه وساتي، د تمام مشکلات څخه به الله محفوظه وساتي.